بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، تاسو ته زه په نوې ویډیو کې ویلکم کوم. ملګرو نننۍ ویډیو چې کوم دا د پروپوزل حواله سره دا چې تاسو پروپوزل څنګه لیکلی شئ او ګډ پروپوزل څه کردار ادا کوي. ملګرو په فریلانسینګ په اپ ورک کې چې کوم مونږه پروجیکټ اخلو دا کې د ټولو نه مین کردار چې کوم دی هغه د پروپوزل دی. ګډ پروپوزل مطلب تا ته ښه چانسز دي ستا د پروجیکټ الوکیشن. ملګرو پروپوزل څه شی دی؟ پروپوزل چې څنګه کلاینټ پرس کا پروجیکټ پلیس کو آرډر پلیس کو او ته چې کوم دی هغه ته میسج کې نو ته به هغه ته په پروپوزل فارم کې لیکې پروپوزل مین ستا سکلز او ستا فاست ورک او ستا کمیونیکیشن ستا ایکسپیرینس چې کوم دی هغه شو کی کلاینټ ته چې څومره ستا ښه ایکسپیرینس او څومره ستا کریټیو پروپوزل او دومره به ستانه کلاینټ مو امپریس کیږي او چې کلاینټ ستانه امپریس شو نو بس پروجیکټ ته به انټرویو کوي پروجیکټ چې کوم دی ته به الوکیټ کی. ملګرو په پروپوزل لیکل ځان له کریټیویټي غواړي، ځان له سکل له نو بهترین پروپوزل بهترین پروجیکټ الوکیشن دی. ملګرو سټرکچر ټول اهم شی دی. څنګه چې موږ اپلیکیشن لیکو ټو د پرنسپل او اپلیکیشن ټو د سیکریټری اپلیکیشن ټو پی ایم او دیسی د دې هغه چې کوم خپل ټمپلیټس کې لیدي د پروپوزل هم خو یو بهترین دغه پکار دی، سټرکچر پکار دی چې په سټرکچر کې چې هغه پریټ کېدو کې اساني او ډېر ښه ښکاري. ملګرو یو څو پوینټس تاسو مخکې د اقدم دغه تاسو فالو کې دغه په ځای تاسو خپل پروپوزل چې کوم دی هغه افیکټیو جوړولی شئ. د ټولو مخکې چې کوم دی a quick straightforward greeting and introduction followed by a concise restatement of the client's core need or problem. ملګرو ټول نه لومبه تاسو به greeting کوي چې یاره هاي هلو یا ډیر سر وغیرہ تاسو ملي کې هر پیک څه تاسو لیکي چې یاره هاي greeting of the day یا ډیفرنٹ تاسو چې هم قسمه کولای شئ straight forward. دین اول چې کوم دی تاسو به د کلاینټ چې کوم سټیټمنټ دی هغه چې کوم پرابلم ورکړل په پروجیکټ چې کوم ډسکرپشن کې هغه کوم سټیټمنټ ورکړل هغه سټیټمنټ تاسو لیک پکس پولنا هغه چې سمری کې تاسو چې ټول هغه ډسکرپشن کاپی کې ولیکئ نه تاسو به رومبه د هغه کنسایز په شارټ فارم کې هغه لیکئ. هغه نه فرست چې کوم دی a clear statement that tells clients that you can solve their problem and that you can start right away. بیا هغه ته د هغه پرابلم سولوشن وایي چې د دې پرابلم سولوشن دا دی د دې سولوشن په ذریعہ ته دا کولی شي. بیا وروسته چې کوم دی a short pitch probably 2 to 3 sentences telling the prospective client exactly why you are an excellent fit for the job. بیا به خپل لږ چې کوم وایي خپل به لږ ایکسپیرینس ظاهر کې خپل په سولاین کې 3 سنټنسز کې چې کوم دی خپل به ځان صفت خپلو کې جزا څنګه ستاره سکل چې کوم دی ستاره پروجیکټ زماره سکل سره میچینګ کی او زه ستاره لپاره فټ ویم. دا غیر وروسته بیا a brief but detailed description of the methods and processes you will use to approach the project and provide excellent services. بیا به خپل سکلز نه وروسته چې کوم دی ملګرو تاسو بیا هغه ټولز او هغه ټیکنالوژي چې کوم دی هغه ولیکئ چې د هغې په ذریعه باندې تاسو د کلاینټ نه مسله چې کوم دی تاسو حل کولی شئ، د چې کوم پرابلم دی هغه سولو کولی شئ. فار ایگزامپل یو کس دی چې ما ورډ پریس مالی چې زما بزنس دی زه د هغې لپاره ای کامرس ویب سایټ جوړوم زه به رومبه هغه ته پرابلم ووایم. بیا به ته ووایم چې تاسو هغې لپاره چې کوم دی ورډ پریس استعمالولی شئ. د ورډ پریس سره چې کوم دی ته ایچ ټي ایم ایل سی ایس ایس د ډیزاینینګ لپاره جاوا سکرپټ هم یوز کولی شئ، بوټ سټریپ. نو دا د هغې چې کوم دي د هغې ټول څه ټیکنالوژیز دي نو تاسو به بریفلی دا هم بیا ایکسپلین کوئ په پروپوزل کې چې یار کم ټولز اینډ ټیکنالوژي ستا د پرابلم لپاره افیکټیو ثابتولی شي. دې نه فرست چې کوم دی attachments such as relevant documents, file of sample works or links to your portfolio demonstrating your past projects related to the client's needs. ملګرو د ټولو اهم شی تاسو ما بیا مو وایي چې یاره ستاسو فاست ورک دی، ستاسو چې کوم دی پورټفولیو دا ستاسو سامپل ورکس دی، پلس که تاسو د ویب سایټ لپاره ورډ پریس ویب سایټ چې کلاینټ پوسټ کړی دی پروجیکټ هغې ته پروپوزل لیکې نو ته به رومبې ووایي چې یاره ما دا پروجیکټ کړي دي او ما چې کوم دی په دې کې دا کار کړلی دا بیا خپل پورټفولیو هم هغه سره ظاهرولی شي. نو دا ټول نه مست شی دی چې ته خپل ایکسپیرینس خامخا شیر کړې. ځکه وختي چې موږ کوم پروجیکټ وکړو ټو سامپل پروجیکټ نه مخکې په هغې کې هم دا ویلی شوي چې یاره ته ما ته خپل کار چې کوم دی هغه ښایي چې تا کوم کار کړی دی. ملګرو how long should your proposal be? Your proposal doesn't need to be lengthy as long as it's confirm you understand the problem and show that you can solve it. ملګرو په دې کې ډېر ډیټیل سره تلو د حاجت نشته دی چې ته لینت ولیکې ملګرو دا صرف د هغه پرابلم انډرسټینډ کول دي چې ته پرابلم سټیټمنټ ولیکې
مطلب کلاینټ به خوشاله شي د زما سټیټمنټ چې کوم دی ومنلو د ټولو نه رومبې او اهم شی دا دی په فریلانسینګ کې چې ته د کلاینټس ریکوایرمنټس او د هغه چې کوم ایډیا هغه ګټ کړې چې څومره ښه انداز کې ته د هغه ریکوایرمنټس ګټ کولی شي دومره ته بهترین یې تعالی پروجیکټ هغه درکړي نو په پروپوزل کې موږ دا پرابلم چې لیکو نو دی مطلب دا چې زه ستا دا پرابلم انډرسټینډ کوم ټیک شوه چې زه سره مسله ماته معلومه شوه چې ستا مسله څه ده بیا د هغې سلوشن زه پیش کوم څنګه چې موږ ووایو چې یار افیکټیو پروپوزل کې به سي د هغې سلوشن به وي د هغې ټولز او د هغې ټیکنالوجیز به یوز کوم بیا هغې نه وروستو الویز ایم فار بریف کلین اینډ کنسایز رایټینګ ملګرو په شارټ فارم کې صفا او ښکلي لږ لږ چې کوم دي سینټنسز یوز کول داسې سینټنسز نه چې تاسو مطلب هغه نارمل انګلیش چې کوم یوز کو هغه نه پروفیشنل انګلیش او کنسایز انګلیش تاسو یوز کې ټیپیکلی everything you need can be expressed in 3 short paragraphs ملګرو 3 short paragraphs چې کوم تاسو لیکلی شئ client do not have the time to read lengthy proposal with details that are unrelated to their challenges. Long proposal may not convince anyone as almost no one will take the time to read them out. ملګری چې کوم دی پرس کا